تنگ گئی او طبیعت بدی کی یار پیسی پکار یہ راضی نہ کار بھی نہ چلی گی نو استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم بیا زور وائی خا هو الحی القیوم زور وائی نو دا زور ما دا قبلگاہ رحمت اللہ علینا تپوس کو میدا ولی وی دا زور چه دے دا زور فضلہ دے امال فضلہ دے نو دی سڑی لبا مال دیر راضی دا زور فضلہ دے او مال او فضلہ دے وی دی سڑی لبا مال دیر راضی او چی پیخ وائی کنا استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم حی القیوم دے کنا نو دن حالت بخ کی گی دن حالت بخ کی گی او پا دی پیخ سرا با دی دن حالت خکی گی او پا زور سرا با دی دنیای حالت خکی گی دنیا با دی سخرازی بس گزارا با دی خکی گی تو با استاس و خواخ دا زخو کل چی زما جتی نو زور وامو اچی کلمی جت نی بیا پیخ وامو چی کلمی جتی نو یقینو ساتا چی نو سوز لوام کنا نو سار بسی و کسرا روانی نو تاس تمیم دا چلو خو خواه دا خلق نه کوي پیرانه سي سپلاي سي سړيلا راشه تا آسان چل مي درته خو په دې زور کې دنیا پراته دا اپ پیخ کې اخرت پروت دي اوس وخت د میرمنې کې په سیخوري کرے من چې کوم وایې غوایې ښه موږ سره خدای دې دې نه بچو خو تاسو را نږدې شئ نو موږ درته خو کنه چې دنیا ته اجتي نو زور وایا او چې اخرت ته دې اجتي نو پیخ وایا کله کله دواړه وایا زب کل یوام کل بلوام یقین ساتا وشوی او ما پی تجربه کری دا بلکل تجربی جی بس توی ما پی کری دی تاسو تا می دا در کری جازا خدای دی تاسو خوشحال ساتی خا او دا زان ترا وای کور که زمان من دو خوین دو توایی دا زمانگا طول خوین دی من دی ور توایی رزق که بلی برکتی پا خبل برازی سبا نپویی گی طالب اسباب برابری اللہ اللہ دی دا دوارا قل هو الاوحد او دا استغفر الله دا دی اللہ استاسو پا عمل کی نصیب ساتی خواہ او کلکو سی اللہ انتا درود شریف وائی پا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ماندی ذکر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رحمت للعالمین من ماندی دیر مہربان دے دمرا اللہ رحمت را لے گلے دے نوچی درود شریف وائی